نور وخت له لاسه مه ورکوه ورځه چې پولیسان را نشي درغلم پورته شئ حرکت وکړه ته چې خپله ونه غواړې ټوله دنیا دم په زور نشي ودولی اوس ته مه ژاړه سیاله دا څنګه د ازادۍ امتحان دی دا همداسې پرېږدي څو ورته ونه وایو پرېږدئ سیاله دا رښتیا د زرګل په بدو کې سوله غواړي زرګل د که څه به را دغه د څوک تیږه نه ورکوي چې سر پې مات کړي سوله خو ډېره لرې خبره ده خندانه ما خبرې ته پرېږده هو خو پر ما به ترخې راشنې وي بهرامه چې سوله د چا د هوسونو خوراک سي ګوره سیاله موږ درسره یو وایه څه وکړو خیر اوسې اوس خو خبره محکمې ته رسېدلې ده توکل په خدای پاک نو وبګورو چې خدای پاک څه کوي را سره سیاله د تورباز له خولې نه مې یو څه واورېده فکر کوم چې د رئیس جبار نوم یې واخیسته هغه یو ښاري زورواکی دی بهرامه ځکه خو زرګل خان غوښتل چې دغه په زور باندې خپله لور د امن له کور نه راوتښتوي نو موږ ټول درسره راځه چې لاړ شو محکمې خواته کور مو ودان خدای دې تاسې ټول راته ژوندي ولري اول خو قانون دی که بیا چېرته ونه څه نو بیا یو بله لار ورته وسنجوو صحیح ده صحیح ده بیخي سمه ده سلام رئیس صاحب رئیس صاحب د ګمرک کسان راغلل څه ورته ووایم څو کسان 3 کسان هغوی ځان سره کښېنوه ویې نازوه زموږ د زرګل خان جلسه ختمېږي سمه ده رئیس صاحب زرګل خانه زرګل خانه نتیجه واوره اونم صاحب مدعیان دي مجبور دي چې د خپلې د بېګناهۍ د ثابتولو لپاره زموږ امانت د مخفي ځایه محکمې ته راوړي ولې څه وشو در باندې زرګل خانه دا د زوف کولو وخت نه دی د وخت دا یو ګلاس اوبه وڅښه هغوی چې امانت محکمې ته حاضر کړ بیا وګورئ زه څه تماشا جوړوم زمره بله رئیس صاحب زرګل خان مهمانخانې ته ولېږه او د ګمرک کسان راوله سمه ده رئیس صاحب مهرباني لورې زه پوهېږم چې ستا زړه ډېر دردېدلی دی خفه کېږه مه چای دې وڅښه اوس به سوله م راشي زما د کبله تاسو هم له ستونزو سره مخ شوئ مونږ د پخوا نه هم د دې ستونزو سره مخ وو توکل پر خدای که خدای به هر څه ښه کړي سلام وعلیکم ښکلا په لاره کې خو د مسین سره مخامخ شوي نه یې نه خورې موږ په خیر راورسېدو رښتیا سبا محکمې ته وړاندې کېږو او ستا پلار په موږ د سر اختطاف دعوه کړې هسې نه چې تاسو محکمه شئ خورې ما له ځان سره محکمې ته بوځه زه د قاضي په وړاندې اعتراف کوم او وایم چې زه په خپله خوښه له کوره وتلی یم پام کوه چې د کوره ونه وځې هغوی خو همدا غواړي چې ته د کوره ووځې او پاته شوه ستا د ګواهۍ خبره هغه خو ته اجمل سره په مرکه کې کړې ده
قاضي صاحب دغه سیدي اصلي مجرم تاسو ته ښیي تاسو کولی شئ دا وګورئ مهرباني وکړه استاده دا سیډي دلته راوړه تاسو دا سیډي په سکرین وښیه قاضي صاحب ویډیو خو جعلي هم جوړېدی شي ولې ښکلا محکمې ته نه حاضروئ مدعي ادعا کوي چې ښکلا په زوره د کوره تښتولی شوې زه د محکمې د عالي مقام نه ډېر په درنښت غوښتنه کوم چې ښکلا د محکمې ته حاضره شي څارنوال رښتیا وایي کېدای شي دغه ویډیو جعلي وي بله اجمله دلته قاضي وایي دا کلیپ ښایي جعلي وي ته یې منې چې دا کلیپ جعلي دی په دې کې یوازې ښکلا ده ژورنالست پکې نه ښکاري ګوره دا مرکه ما ثبته کړې او ما ایډیټ کړې په دې کې هیڅ شی جعلي نشته هغه پوره نایډیټ شوې مرکه سمدلاسه موږ ته راورسوه سمه ده خو هغه نور اسنادونه څنګه دغه اسنادونو د کارول وخت اوس نه دی صحیح شو زه همدا اوس حرکت در کوم درځم قاضي صاحب تاسو په دې اړه باندې د ټلویزیون نه معلومات غوښتلی شئ ځکه هغوی د رسنیو د قانون له مخې دروغ او جعلي اسناد هېڅ خپرولی نه شي قاضي صاحب تاسو به په کراتو دا لیدلی وي چې رسانۍ د یو نامعلومه ادرسه ویډیو ته ورته سیس ترلاسه او بیا د منبع نوم نه اخلي څارنوال صاحب تاسو ادعا وکړه اوس محکمه خپل کار ته پرېږدئ د موظف څارنوال د ادعا برخلاف ټلویزیون مرکه د خپل ژورنالست له لارې ثبت کړې ده او بیا یې خپره کړې نو بیا ولې په دې ویډیو کې د ټلویزیون ژورنالست نه ښکاري قاضي صاحب بې ایماني زیاته شوې کیدای شي دا جعلي ویډیو د پیسو په بدل کې جوړه شوې وي څارنواله ته د چا د بې ایمانۍ په اړه باندې قضاوت مه کوه داسې دلیل وړاندې کړه چې له قانون سره برابر وي دلیل شته دلیل دا دی چې دوی ولې ښکلا پټه ساتلې وه او ولې محکمې ته نه حاضروي ښکلا د محکمې ته حاضره کړل شي ښکلا لري د قاضي صاحب د هغې په راوستلو کې به یو ساعت ولګېږي هیله د قاضي صاحب د سولې دا خبره د اعتراف په ډول ثبت کړي دا په خپله وایي چې ښکلا ورسره ده او ځای ورته معلوم دی قاضي صاحب ښکلا ما د ځان سره نه ده ساتلې هغه د بل چا سره ده زه به ورته زنګ ووهم نو له تاسو سره بل څوک هم په دې کار کې شریک دی هیله ده چې د اعترافاتو په کتاب کې ثبت او د حکم په وخت کې په نظر کې ونیول شي څارنواله ستا ته برلاسۍ پیدا کړی خو چې ښکلا راورسیږي د ښکلا خورکۍ د حقونو د غاصبانو او ستا په شان څارنوالانو چې لوصاف به د اوبو راوځي سولي په چا بد حکم مه کوه اوس به دمه وکړو د غرمې د ډوډۍ او لمانځه نه وروسته به په بله جلسه کې شواهد واورو څارنواله لکه چې موږ له خبر وکنیستو خبر وکنستی شو خو په هغه کې ته نه بلکې سوله او سیال دواړه یو ځای ښخېږي سوله او سیال ان کنټرول کا احساساتو باندې قابو راوله خلک دي سمه ده سمه ده سولې د حقوقو رشته ډېره ښه رشته ده داسې حقوق به څه کې چې حق حقدار ته نه رسیږي دغه څارنوالو قاضي هم حقوق الوصی و یوه خبره ده سولې چې قاضي قانون او ثبوت ته ګوري چې موږ تاسو سره نشته
چې د اجمل څه شو؟ څنګه زړه دې اوس هم د بل غره سندرې وایي یا که نه؟ نه سوري زما زړه خاموش دی. رښتیا تا د اجمل پوښتنه وکړه؟ هو ته منتظر اوسه. اجمل به داسې یو کار وکړي چې څه ونه سم کولی. په دې باندې زلاواله پیدا مسؤلې. محترم قاضي صاحب، ستاسو د حکم نه مخې د ښکلا د نه حاضرولو له امله سول او سیال باید د ښکلا د اختطاف په جرم سمدلاسه ونیول شي. ما سره ځینې اسناد دي چې باید محکمې ته وړاندې کړم. اجمل ژورنالیست یم د شمشاد تلویزیون څخه. قاضي صاحب ښکلا راغله. او همدا ښکلا ده. تاسو د قضا د ستر مقام په سترګو کې خاورې اچوئ. قاضي صاحب ښکلا دغه ده. قاضي صاحب نن لکه چې ټوله سیرې رسوا کیږي دا تش په نوم ژورنالیست هم باید د قانون منګولو ته وسپارلی شي. څارنواله ته د قضا د مقام د اجازې نه پرته نشې غږېدلی. وایه ځوانه دې کې څه دي؟ جناب قاضي صاحب لومړی تاسو دا وګورئ بیا چې هر څه حکم کوئ زما قبول دی. دلته یې راوړه. زه تاسو په اخر کې کېنئ. دا ونیسه. هلته په غلوی سکرین باندې پلې کړه چې ټول یې وګورو. څارنواله ګلخانه کار لکه چې خراب شو. نو بیا ځان چې د ګوښه نه کوم دومره زر ځان مه ګوښه کوه. زه د چا سره خبرې کوم بیا به ګورو. هر چا سره چې خبرې کوې زر یې وکړه چې وخت نه تېر دی. سمه ده. زما نوم ښکلا دی او د بهرام خیلو کلي اوسېدونکې یم. تاسو ولې له خپله کوره ووتئ؟ زه پلار داسې یو سړي ته ورکولم چې زما نه وخوښه او مجبوره شم چې د خپل پلار کور پرېږدم. آیا کوم بل چا خو د کور پرېښودلو ته هڅولی نه یاست؟ نه نه بلکل نه. زه په خپله خوښه او په خپله اراده کور نه وتلی یم تر څو چې خلکو ته عبرت شي چې خپل لور هېڅ چا ته په زور ورنه کړي. ستاسو خو یو نړۍ مننه. څه شو هماغه ده دعوا څارنوال هغه دغه هر څه په خپلو سترګو ولیدل او که نه؟ څارنوال راوغواړه هغه ځای. څارنوال صاحب دا چې قاضي صاحب دې غواړي. زه راغلم. د شواهدو له کتلو وروسته منصفه هیات
اعلان کوي چې زرګل ولد ملاګل داوا باطله ده او سوله سیال او ښکلا بېګناه دي او کولی شي چې اعاده د حیثیت وکړي. قاضي صاحب حق لکه لمر غوندې دی په دوه ګوتو نه پټېږي. د قضا هیئت دې ژوندي وي. جبار خان نږدې و چې زه ما بس تا چولی هغوی خو ښکلا محکمې ته حاضره نه کړه. ته بیا دونه لږ وخت کې د چا له خولې نه خبر شو پیرانو خبر کړې که څنګه؟ واورم سمه ده زه درځم دروازه ورته خلاصه کړم. جبار خان السلام علیکم. ولکه تا ولې د ښکلا مرکه محکمې ته یوړله؟ ته د ښکلا څه کېږي؟ تاسو ته معلومه ده چې زه یو ژورنالیست یم. په همدې خاطر مې د ښکلا مرکه محکمې ته ورسوله او د ښکلا سره د خپلوي په اړه څه نشم ویلی. ژورنالسته ستا د خولې د شیدو بوی ځي. زهري مارانو سره لوبې مه کوه. جبار خانه د مار ځای په غرو او دښتو کې وي خو تاسو په دې قصرونو کې اړولې ده. مار چې هر چیرې وي چیچلې شوی په هیڅ چا رحم نه کوي. ما داسې ډېر ماران لیدلي دي چې خلکو یې سرونه د پښو لاندې موښلي دي خو زه د هیڅ چا څخه نه ډارېږم. په غرونو او دښتو کې د مارانو بچي اوسېږي. ته لا خبر نه یې چې په ښارونو کې ښاماران شته. یوه شېبه مهم خبر لرم. خوشې خامر خانه وبخه جبار خان وایه د لړم بچیه زه دومره بې عقل نه یم چې ستا دې کور ته بې هدفه راشم. زه د یو پټ راز په خاطر دلته راغلی یم. پټ راز؟ د امن د کور د ګارډ په اړه ما ستا ظلم ثبت کړی. راځه چې اوس په برابرۍ سره خبرې وکړو. بله مورې زه یم ښکلا. ښکلا او مور نور په دې دنیا کې نشته. ښکلا ما ته مړه ده او زه ښکلا ته. مورې ښکلا لورې دا دې څه وکړل؟ چیرته یې لورې؟ کور ته راشه قربان دې شمه کور ته راشه. مورې د سړک په سر دې نه یم پیدا کړې. خپله لور دې یم مورې. خیر دې ما وبخه. څنګه به دې وبخم؟ دا کار چې تا وکړې د بخلو وړ نه دی. بله مورې لور جانې دومره زنګونه چېشته راته وایې؟ کور ته راشه. مورې ما ته خو ستا د ژوند کیسه راياده وه ځکه مې نه غوښتل چې زه هم
اوس د دې کار سره زما ژوند نور هم تریخ کړ. هسې مه وایه، زه بیا له تا ژوند کولی نه شم مورې. کاشکې د هغه ظالم پلار زما په شان مهربانه وای او چې بیرته کور ته راغلی وای. لور جانې ته لږ صبر کوه، زه باور لرم چې پلار به مې وبخي. ټوله دنیا به بدله شي خو ستا د پلار خوی به بدل نه شي. تا خو ښه وکړه چې د دې اوره وتښتېدې. ما ته خو د ازله مقرره وه. ځان ته دې پام ساته لورې، زه ستا غم نه شم کولی. ښکلا لورې، پلار ته دې په مخه ور نه شي چې ځای په ځای به دې ووژني. لور جانې پرېږده چې مړه مې کړي، له هرې شېبې مرګه یو ځل مرګ ښه دی. لور جانې لکه چې پلار دې راغی، دا 2 ورځې کور کې نه و، نور زه تلیفون بندومه. د خدای په امان لور جانې. اوس به راته رښتیا وایې زویه، څوک دې خوښېږي، سوله او که لیلا؟ رښتیا به وایې تر څو تا ته داسې یو څوک پیدا شي چې تا سره د زړه نه مینه ولري. نو ته د اجمل سره د زړه نه مینې نه لرې؟ زه غواړم چې د سولې په اړه ستا خاص نظر واورم. زما خاص نظر؟ هغه هم به د سولې په اړه؟ و ولې ستا سوله نه خوښېږي؟ سیاله نشي رانه خلاصېدی، که ځان د در باندې ګران وي نو جیګ شه موټر ته. تاسو ظالمان له مانه څه غواړئ؟ تاسو څوک یاستئ؟